ګرانو مینوالو زه یم اقبال حسین افکار او دا د ګندهاره ټي وي. نن په مردان کې د ادبي دوستانو مرکې اجلاس دی. هسې خو دي هر هفته تنقیدي اجلاس وي، مشاعره وي. نن چې کوم دی نو د دوی د انتخابي غونډه ده او اوس په دې کې اجلاس روان دی. چیرمن خو منتخب شو، پروفیسر ګورنویټ صاحب وټاکلی شو. د دې انتخابي غونډې لپاره چې کوم دی نو یو الیکشن کمیټي وه او الیکشن کمیټي وه، دې کې فیض الوهاب فیض صاحب او عبدالرؤف عارف او دلباس ثاني صاحب د دې ممبران وو. دوی فیصله وکړه د زړو د ټول اجلاس نه د زړو د نوو ملګرو یو کمیټي جوړه کړه. هغه کمیټۍ بیا ځینې کسان د چیرمنۍ لپاره ګڼ کسانو، بیا چیرمنانو جریان هغوی وی چې یاره ګورنویټ صاحب، نو بیا ټولو ورسره اتفاق وکړو، نو هغه په یو اتفاق وشو. اوس د جنرال سیکرټري دپاره چې کوم دی نو رخسار پروفیسر رخسار صاحب چې دی نو هغه وشو او په نورو باندې لګیا دی دغه کېږي. نو زما دا چای به دلته وي، نو ګورو چې ملګري څه فیصله کوي. اکبرالدین ناست دی لیکل کوي، نو چې دی کله لیکل وکړي بیا به کمیټۍ ته ور وړاندې کړي. کمیټۍ ملګري دا تقریبا جوړ وشو او شاهنواز سیریانو چې تقسیم لګیا دی خدمت کوي. هستي انتخابي غونډه ده، ادبي دوستانو مرکې جوړ تکړه پروفیسر ګورنویټ صاحب مبارک شه، چیرمن شو، ډېر لوی. رخسار صاحب چې دی نو رخسار صاحب ډېر ښکلی ریدات لیکي. یو منټ ځه واه شابه ماما ودرېږه. چیرمن ګورنویټ صاحب، وایس چیرمن مهرندې صاحب، جنرل سیکرټري رخسار علي صاحب او جوائنٹ سیکرټري احسان دریان صاحب، فینانس سیکرټري محمد زبیر خان، اطلاعاتو سکرټر شواب شاد صاحب او سوشل میډیا حسین احمد صاحب. ته بیا ووایه ماما را ته په مزه ووایه. نه ورګه بیا یې وایي ماما ووایه په مزه ووایه. توجه ځه دغه ورته لیټ ورته ونیسه. ملګرو دا دلباس ثاني صاحب دی، د الیکشن کمیټۍ غړی و. د ادبي دوستانو مرکې ورسره استاد فیض الوهاب فیض صاحب و، عبدالرؤف عارف صاحب او ښځي دلباس ثاني صاحب. تاسو نوې کابینه چې دا په دې ډول نه تاسو د چیرمن دپاره د پروفیسر ګورنویټ صاحب انتخاب وشو. د وایس دا سپړکه بالکل وایس چیرمن دپاره د مهرندې صاحب انتخاب. ډېر ښه دپاره د پروفیسر رخسار علي صاحب. ډېر ښه. د جوائنټ سیکرټري دپاره د احسان دریان صاحب او فینانس سیکرټري محمد زبیر خان او د اطلاعاتو دپاره شواب شاد صاحب، سوشل میډیا دپاره ډېر ښه. ډېر مشکل کار دی، ګران وه. ملګرو ووایي چې یاره دا ډېر ګران کار دی، د ده نه بغیر بل څوک دواره د دې نوي ټرم
ډېر استاد فیض د الیکشن کمیټې ممبر دی او د دې بانی ادبي دوستانو مرکې بانی هم دی او چیرمن او صدر دی وخت په وخت پاتې دی نو جی تاسو څه وایئ دا شعر په آنلاین روان دی چې کومه کابینه وټاکلې شوه د هغې نومونه او ثانیه ما اعلان کړي او ټولو ملګرو تایید هغې ته حاصل دی د دې نه علاوه بله مرحله چې نو هغه زمونږ د مجلس عاملې انتخاب نو زما هغه موږ په تجویز او تایید باندې کوو نو زما خپله دا تجویز دی چې دغه کابینه چې ده دې د خپل یو میټینګ وکړي او په هغې کې دې د 15 ملګرو نومونه د مجلس عاملې دپاره صحیح بس پاسه تاسو کرسۍ واله اوس مونږ یاره نه وځو بس دی بوډاګانو ګرانو مینهوالو او دا مردان د ادبي دوستانو مرکه چیرمن صاحب ته څه وایې که نه راشه ووایه که نه یو دوه خبرې وکړه ښه بیا به درله بېل وکړه صبر وکړه ښه ګرانو مینهوالو د ادبي دوستانو مرکې مخکې کابینې چې کومه هغه نه کابینې ما تاسو ته وویل په مخکې ویډیو کې او په دې کې اوس د الیکشن کمیټې غړی دلباساني نومیاله شاعر هغه اوس د مجلس عاملې کوم نومونه چې کابینې غوره کړل هغه تاسو سره شریکوي ښه جي ملګرو د مجلس عاملې نومونه په دې ډول سر کې فیض صاحب دی فیض الله فیض صاحب عبدالرؤف عارف صاحب دی زیم پکې ثاني جلال صاحب دی سید جلال ساحل یوسفزی صاحب دی سحر صاحب دی رضا صاحب دی اکبر دی ناشاد صاحب دی او سید ګل بابا دی ریاض صاحب دی ظفر دی او سجاد دی جنګریز دی بیا د کابینې ملګري دي پروفیسر ګور نوید صاحب دی میراندیش صاحب دی رخسار علي صاحب دی احسان دریان صاحب دی شهاب شاد دی حسین احمد صاحب دی او محمد زبیر دا کسان چې دي دا ټول مجلس عامله یعنې 14 کسه د مجلس عاملې دغه چې د کابینې نه علاوه کسان دي او زما په خیال سره چې دا بقایه پکې اووه کسان پکې د کابینې ملګري دي یوویشت کسان ټول مجلس عاملې غړي شو ټولو ته مبارکي وایو د نوي کال لپاره د مجلس عاملې دغه شان د الیکشن مرحله سر ته ورسېده او موږ د ګندهار ټي وي ملګري هم چې رینه ادبي دوستانو مرکې نوې کابینې ته او د مجلس عاملې ټولو غړو ته مبارکي وایو ګرانو قدرمنو مینهوالو دا پښتونخوا کې چې کوم ادبي تنظیمونه دي نو ادبي دوستانو مرکه د خپل ځانګړي نوعیت چې نو دا یو ځانګړی تنظیم دی او په دې چې د هفتهوار تنقیدي اجلاسونو سره وخت په وخت دي سترې دستورې کوي او د هغې سره بیا دا پکې مهم کار دا دی چې دوی هر کال باقاعدګۍ سره الیکشن کوي او په هغې کې مشران او ځوانان چې دی نو په کابینه کې راولي او دغه شان مجلس عامله کې فیض صاحب د دې بانی غړو کې عبدالرؤف عارف صاحب دی دلباساني صاحب زبیر اسرت او نور ګڼ ملګري دي مهراندیش او ساحل یوسفزی اکبروتی صدیق رضا سلیمان کامل د چیرمنانو دیدار هم پاتې دي او داره دی باقاعده غړي دي نور ګڼ شمېر دا ځوانان تاسو وینئ نو داره دی ادبي دوستانو مرکې کار دی چې دا دونه
ځوانان دلته ناست دي او دوی ډېر ښه تخلیق کوي او تنقید هم د دې ډېر علمي. نو زه بس اوس به دې ته خپل وکړو، زه به د نه چوټي واخلم. ډېره مننه.